هناك وطاقات تقران أكلا لكن أمانة ها ترى ولا موبايل شيء بوس خبركو بوس خبري بدن جا بروفيسور خو مولا خكي باس انا ده ده سوال جواب بوتا مكو او بڑے خوش ہے رسی ده سو پر ہاں ده خبري ور کرو کا ہلو بوس ده پاکستان نا خبر کوم او پروفیسور عمر اگر کھڑے دے اخم کی باتو استاد پاکستان تراشی او سچ بھی استاد خو خے ور سرو کی خاجی سبق ہے دو باجی ٹھیک تو من بدر ٹھیک تا من بدر کو بارڈر تا اللہ پامان بوس وی چ سبق ہے دو باجی با ضلع پاکستان او انڈیا بارڈر ما تا درشم او ما پسې راشي ها خبره ده لړ به شو کنه یا پسې وکولېږو ډېره ښه ده ځکه چې اوس خو په مونږ هم خلک شکیان شوي دي بلکل او که نه خو په داسې غوندې کس وکړو نو داسې په چل کول په کار دي چې دوی دا پټ ځای راته معلوم شي یا چې اوس دی یو نه یو کس چې څه نه څه داسې موږ په طریقه باندې څنګه الو السلام علیکم آو آو سنټر نه خبرې کوئ تاسو آو آو اطلاع موږ درکړې وه آو آو خبره بالکل صحیح ده ستاسو ډېره مهرباني ډېره مهرباني اوکے اوکے ڈیرا مہربانی اللہ حافظ کمشنرا خبر ہے خبر ہوا اور ہاں تا ما ویلی نو چیز غم نہ کی خبر اطلاع ملاو شو ہاں اوس مونږ در در زنه دل پکار دی مونږ ته مجرم د ټلیفون نمبر ار سغی راو نه گل اوس مونږ ساری دل دل پکار ہاں در در زنه دل پکار دی دل سبا دو بجے دا وی بشر روان دی مونږ دار نیول پکار دی دا وی شمونتا اونرا چلتا ہاں ہاں پر دا کسان جی دا نیو یاری ا دے دیم شر لکر انڈیا کاروان دے انڈیا نا اتنا ملاو شو سبا دو بجے او مونږ دا دو بجو نا مخ کے مخ کے رسی دل پکار دی تا چدار وتو نیو ارے کانو تا تو بالکل ریڈی شئی دی راجی پر دیم شر دا مونږ نا اگے خوا تر سی دل نی پکار دی با مونږ دار لار نا او واکو یس سر او د په سر باندې مونږ بیا هغه پروفیسر و هغه د شتګل په خاطر وي خبره ده نه خو بل طرف ته ونیږي ځکه دا موقع ده او په دا موقع زمونږ خطا شوه بیا به زموږ پروفیسر ته ډېر نقصان ورسي ډېر بالکل دا خبره بالکل صحیح ده مونږ اوس بالکل ټیم پر باندې په کار همداري کوي او راځي چې دا هغه بارډر او حالاتي کې تر ټولو ډېر ځل میچ نه خپل ګیر کې واځي راځي الکانو ټیم دو بجو ته نږدې دی او مونږ ته سانټر والا ویلي وو چې دوه بجې به هغه اطلاع ورکړو د راتلو کمشنر صاحب مونږ له داسې غوندې هغوی سره ملاوېدل په کار دي د هغوی په مونږ شک را نه شي چې دا د هغوی کسان دي بلکل دا خبره صحیح ده په بارډر ګیر چاپېره نظر ساتئ چې هر طرف ته هم کس صحیح کړو که نه نو بس په خپله ګیره کې ډایرکټ اخلئ ولې چې دا وخت زمونږ د دغه نه تیر شي دا به ډېر غلط وشي چې زموږ پروفیسر ته کوچې ضرر هم ونه رسي دکه یو موکره مونږ سره که دا د لاس ووته بیا به هغه پروفیسر را خلاصول او هغوی سره را ملاوېدل چې دی نو ډېر ګران شي مونږ ته بالکل لارې به راته بندي کمشنر صاحب
وخت ضایع کول نه دي پکار. اوس مونږ له زر در زره باډر ته مخکې رسېدل پکار دي. دغه نه مخکې دی خواره شي هر ورو. انډیا نه په خیر خیر ته رسیدای لار کې څه مسله خو نه و؟ نه څه تکلیف نه و؟ نه نه ملګری دی خو هغه یوزګار نه و. ها انو مونږه راولې ګلو ساری پاره د پاره راولې ګلو چې هغه ته څه نقصان نه رسی. مونږ ستا ملګری و. ها تا ته به هیڅ کیسه په لار سره تکلیف نه. ها زای چې زو نه دی تا سره مونږ اسماعیل صاحب زه خو هم یو کار کوم. څه شی حکم؟ هغه دیره د ټیررستو په نظر کې راغلې ده. بېشکه د ځای بدلو مونږ ټیکانه. بالکل ګډ آیډیا. او دی خو زمونږ په ګرفت کې راغی. او ته زمونږ په ګرفت کې راغلې؟ ډېره دوکه وکړه پروفیسر. پروفیسر د یو یو زخم ته پوس په مونږ و. اوس چې دی که نه اوس چې مونږ څه غواړو هغه به کېږي. بالکل زه چې خلاصم زه به ستا ته په کپر کې وڅښم. اوس ته هېڅ نه شې کولی هغه بیل وښو چې ستا بچی به اوس دا خو بس زمونږ یو تا ته کوچ دا کار دوکې و. تا دوکه وکړه په دوکه راوستل دا مونږ ځکه په دوکه راوستی چې زمونږ د پروفیسر زندګي په خطره کې ده. لڑشی ملاو کو اور تا ٹیلی فون چتا دا ہتھرے بجے شو آرمی والو پلاس نی ورغلیار